د مینا چینل قدرمنو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن شپې خبرې ټولګي ته. د ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی وایي د ملي امنیت ځواکونو د مدني فعالې فرشتې کوهستانۍ او د هغې د ورور قاتلین نیولي دي. ښاغلي سالی نن دوشنبه پر خپل ټویټر لیکلي چې نیول شوي کسان د طالبانو غړي دي او په وینا یې له پېښور څخه له راتګ سره سم د ملي امنیت له لورې نیول شوي دي. ولسمشر غني نن مازدیګر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د بورا لاین سره وکتل. په دغه کتنه کې چې په ارګ کې وشوه او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیالې هم حضور درلود. دواړو لورو د سولې پروسې په اړه مفصل بحث وکړ او جمهور رئیس غني د سولې پروسې د بریالیتوب په اړه د افغانستان حکومت لیدلوری او عملي پلانونه تشریح کړل. د بلوچستان په بولان سیمه کې بلوچ جنګیالیو د پاکستان پر پوځ برید ترسره کړی چې څلور پاکستاني سرتیري وژلي، وی مرګونه ټپیان کړي او ګڼ شمیر وسلې او مهمات یې هم ترې وړي دي. د بلوچ بیلتون پالې ډلې ویان جنید بلوچ ویلي چې ملګرو یې تېره ورځ پر پاکستاني عسکرو برید ترسره کړی چې څلور پاکستاني سرتیري وژلي او اووه نور یې سخت ټپیان کړي دي. د جنید په خبره په دې نښته کې د پاکستان پوځ ګڼ شمیر وسلې هم د غنیمت په توګه د دوی لاسته ورغلي دي. باید یاد شي چې بلوچ بیلتون پالې ډلې له تېرو څو میاشتو راهیسې د پاکستان د پوځ پر وړاندې جګړه تیزه کړې او په ښکاره ډول یې پاکستاني حکومت ته ویلي چې که د دوی ازادي ونه مني نو د پاکستان حکومت به ښه ورځ ورڅخه ونه ویني. د ناټو عمومي منشي ینس ټولنبرګ وایي ناټو په افغانستان کې د سولې له هڅو ملاتړ کوي، خو زیاتوي چې د سولې راتلو لپاره د ټولو خواوو ګډ کار، د تاوتریخوالي کمول او د ښه نیت مذاکرات اړین دي. ټولنبرګ دغه راز ویلي، د سولې خبرې د تیرو دوو لسیزو د لاسته راوړنو ساتلو او د یو باثبات افغانستان لپاره تر ټولو غوره لاره ده. د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي د میدان وردګو په بهسودو ولسوالۍ کې د غیر مسؤولو وسلوالو د چاودېدونکو توکو یوه لویه ډیپو کشف او له منځه وړل شوې ده. د دفاع وزارت نن دوشنبه د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي، د عملیاتو په پایله کې د دښمن د چاودېدونکو توکو او مهماتو یوه لویه ډیپو، یوه قرارګاه او په سیمه کې د ملکي خلکو د زور زیاتي په موخه د ترهګرو د اخاذي یو شمېر پوستې کشف او له منځه وړل شوې دي. بلخوا میدان وردګو والي وایي چې علیپور د بهسودو حساول سیمې ته تښتېدلی او هلته هم د نوموړي د نیولو لپاره ځانګړي ځواکونه لیږل شوي. د جمعیت اسلامي ګوند د رهبری شورا غړی اسماعیل خان وایي چې عطا محمد نور د جمعیت ګوند په کنګره کې ځان په درغلې مشر کړی، نو ځکه ورته د منلو نه ده. نوموړي ویلي چې د جمعیت ګوند تېره کنګره د ټاکنو لپاره نه وه رابلل شوې، خو عطا محمد نور پکې د دې لپاره ټاکنې وکړې تر څو ځان پکې مشري ته ورسوي. اسماعیل خان ویلي چې عطا محمد نور د جمعیت اسلامي ګوند د مشرۍ لیاقت نه لري او دته د منلو نه ده. باید یاد شي چې تېره پنج شنبه د جمعیت اسلامي ګوند په کنګره کې خپل منځي نښته هم رامنځته شوې وه چې درې کسانو پکې خپل ژوند له لاسه ورکړ. بهرنی چارو وزارت وایي د ترکیې پولې ته څیر مسلور افغان کډوال مړه شوي. بهرنی چارو وزارت د یوې لامې په خپرولو سره تایید کړي چې د ایران او ترکیې ترمنځ پوله باندې څلور افغان کډوال خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. اعلامیه کاږي یادو کډوالو د ایران او ترکیې ترمنځ پوله باندې د سړې هوا او سخت طوفان له امله سا ورکړې ده. یاد وزارت دغه راز ویلي چې دوه تنه نور افغان کډوال چې له ایران څخه ترکیې ته پر لاره وو د چالداران په نامه سیمه کې سرحدي ځواکونو ژغورلي دي. بهرنیو چارو وزارت همداراز زیاتوي چې د پیښې دوه تنه قربانیان یې خپلو کورنیو ته سپارلي او ډاډ یې ورکړی چې دا پیښه د دوی تر جدي څارنې لاندې ده. د کورنیو چارو وزارت امنیتي معین پاسوال عبدالصبور قانی ننګرهار ته سفر کړی. د ننګرهار ولایت د رسنیو دفتر وایي چې د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل نن د کورنیو چارو وزارت ستر امنیتي معین پاسوال عبدالصبور قانی سره ولیدل. د دې لیدنې پر مهال په ننګرهار کې د امنیتي وضعیت ارزونې، د پولیسو په لیکو کې اصلاحاتو او یو شمیر تدابیرو په اړه خبرې اترې وشوې. فرانس سلی رشت وایي د امریکایي سرتیرو بې پروګرامه وتل به د ماتې معنی ولري. فرانس سلی رشت تلویزیوني شبکې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه راپور خپور کړی دی چې راپور کې راغلي امریکا باید له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د وتلو لپاره برنامه ولري او په خورا تدبیر له دغه هیواد څخه خپل سرتیري وباسي. راپور کاږي افغانستان چې د ترهګرو امن پټنځای و، اوس ترې د نړیوالو ترهګرو د حضور ډیر راپورونه نه ورکول کیږي او دا لاسته راوړنه چې د افغان او امریکایي ځواکونو د سرونو په قربانیو لاسته راغلې، د امریکا ته پکار ده چې
دی قربانیو ته په درناوي په خورا تدبیر خپل سرتیر له افغانستان څخه وباسي سو یو ځل بیا هیواد د ترهګرو پامن په ټنځای بدل نشي. راپور کې وړاندې راغلی چې د امریکایي ځواکونو بې پروګرامه وتل به د ماتې معنا ولري او په پایله کې به یې طالبان یو ځل بیا واک ته ورسیږي او دا به نه جبرانیدونکي اشتباه وي. امنیت شورا سبا د افغانستان پر وضعیت غونډه جوړوي. د راپورونو له مخې ټاکل شوی چې په دغه غونډه کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پر وروستي راپور بحث وشي او د دغه هیواد وضعیت وارزول شي. سرچینې کاږي چې تر ډیره به د سولې، امنیت او ترهګرۍ ضد مبارزې باندې خبرې وشي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په راپور کې راغلي چې په افغانستان کې د ګڼو پرمختګونو تر څنګ په تیر 2020 زیږدیز کال کې امنیتي وضعیت خراب شوی دی او د امنیتي پیښو په کچه کې 10% ډیروالی راغلی دی. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه داسې مهال کېږي چې په وروستیو ورځو کې پر افغان سوله په مسکو کې غونډه جوړه شوې وه او ټاکل شوې چې په راتلونکې میاشت کې د ملګرو ملتونو په حضور کې په ترکیه کې هم د طالبانو او افغان حکومت د سولې کنفرانس جوړ شي. ولسمشر محمد اشرف غنی نن له غرمې مخکې له یو شمېر ډاکټرانو او روغتیایي کارکوونکو سره د هیواد لومړۍ مېرمنې دفتر له لورې د نوي کال پروګرام کې ګډون او وینا کړې. د ارګ مطبوعاتي دفتر رسنیو ته لیږلې خبر پاڼه کې ویلي په چهار چینار ماڼۍ کې په دې مناسبت جوړه شوې غونډه کې د هیواد لومړۍ مېرمن د 1401 نوي لمریز کال او نوې پیړۍ د مبارکۍ پر مهال هیله څرګنده کړه چې نوی کال په هیواد کې د خلوص، ورورګلوۍ، تلپاتې او باعزته سولې کال شي. وړاندې بیان کې راغلی د هیواد جمهور رئیس د وسلوال پوځ طبي پرسونل چې شپه او ورځ د هیواد د اتلانو خدمت کوي او د کابل ښاروالۍ او ولایت منصوبینو د زیار او هڅو مننه وکړه. وی ویل روغتیا سکتور اوس تحرک ته چمتو دی. ولسمشر په خپلو خبرو کې ویلي د عامي روغتیا عمومي برنامه چې د راتلونکو 10 کلونو د اړتیا ځوابونکې وي د نهایي کېدو په حال کې ده. کرملین وایي پوتین له بایډن سره د خبرو پلان نه لري. د جو بایډن تر څرګندونو وروسته د امریکا او روسیې نسبتا ښې شوې اړیکې یو ځل بیا د ترینګلتیا وروستي حد ته رسېدلې دي. د کرملین ویان دیمیدری بیسکوف ویلي چې ولسمشر پوتین له جو بایډن سره د لیدنې او خبرو کوم پلان نه لري. نوموړي زیاته کړې چې امریکا د اړیکو د ښه کولو نیت نه لري، نو دوی هم مجبور نه دي له یاد هیواد سره د اړیکو د رغولو لپاره سوال وکړي. پیسکوف څرګنده کړې چې بایډن باید د خپل وروستۍ ولسپکاویو ډکو څرګندونو له امله بښنه وغواړي او بیا د روسیې او پوتین په اړه له بې اساسه څرګندونو ډډه وکړي. د یادونې ده چې کرملین د بایډن تر څرګندونو مخکې ویلي وو چې بهرنیو چارو وزارت ته سپارښتنه شوې ده سو د پوتین او بایډن د خبرو لپاره چمتووالی ونیسي. قدرمنو کتونکو، دا او د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک څښتن سپارم. ښې شېبې ولرئ.